بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو هیوادوالو لومړی سر کې د پرونی سترې او تاریخي بریا مبارکي تاسو ټولو ته د زړه له کومې وایم. سبا ته به د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې اتلان قهرمانان به افغانستان ته رارسېږي. له تاسو څخه په درنښت هیله کومه سبا ته د الکوزي کابل نړیوال کرکټ لوبغالي ته په دوو بجو ځانونه راورسوئ. موږ به د ملي لوبغاړو ملي اتلانو هرکلی په ځانګړو مراسمو کوو او د تاسو راتګ به دې مراسمو ته لاښ کوله وروبښي. دوه بجې الکوزی کابل کرکټ نړیوال لوبغالی.